السلام علیکم ګرانو کتونکو، انجینیر ساحل یم. کتونکو نن در سره د یو نوی اپډیټ سره راغلی یم، د مونډا هډ ورکس نه تاسو مخاطب یم. د مونډا هډ ورکس چې کوم پول په 2022 سیلاب کې لړه شوی و، نو هغې د بحالۍ چې کوم آغاز دی، نو انشاءالله تر اوسه ته خو ټینډر نه دی پاس شوی، چا پہ فوکس نہ دے کرے، باہر کے خبر روانہ دا میں بھی چیدہ کا ٹینڈر ملوشی ڈسکان کمپنی تھا، تو دا آگے نا مخ کی زمون چکم ایریگیشن ڈپارٹمنٹ چار سدا تھا، زد آگے ڈیر زیادہ مشکوری ہم چھ اگوئی کوئک ایکشن واغ اس تھا، او دا ایک پل مخصر بانے دا کا ٹریکٹر ہے دا ایکسکیویٹر او دا کم کار چروان دے دا ایریگیشن ڈپارٹمنٹ چار سدا ایریگیشن ڈپارٹمنٹ چار سدا چکم ایکسین صاحب دے، نو اگی بو اینا بانے دغه کار شروع شو دل تکی، او انشاء اللہ ڈیر زر بدغه کار کمپلیٹ شی، او دغه کمپلنگ چ روان دے، دغه بو دغه بند چکم دے دا با انشاء اللہ چ د 10 نو والا 15 دن پوری کمپلیٹ شی، زکه من سره اوس سب انجینئر صاحب خبر وکړي، نو اگی هم دغه خبر وکړي چیر انشاء اللہ دغه کم کار روان دے، دا مونږه ایریگیشن ڈپارٹمنٹ پر خپل مقصد روان کرے دے، او دا کار چې کم لیمٹ ٹائم دے، هغه هم تاسو سره شروع کوم چې راته به تقریبا 15 دن پورې دا کار کمپلیټ شي، او امید دی چې دا ڈسکان کمپنی د روز به ټینڈر واخلي، نو دا کار به بیا ڈسکان کمپنی ته حواله شي، نو دا فل کار به انشاء الله ډیر ضرور شي، او دین علاوه دا کم بند چې کیږي، نو پدې کې زموږ چې کم فقتا دا ایریگیشن مسلې وي، د پټو د بخر مسلې وي، انشاء الله زمیدارو لپاره هم د تنګي او د خطا علاقو د زمیدارو لپاره د خوشحال شنو د اغي زمکي به انشاء الله واپس سیراب شي، غو واپس وکشي، او چې کله زمکي وکشي به انشاء الله چې د اغي فصلونه به واپس اباد شي، بالکل دغه شان ټیم په ټیم در سره اپډیټ شریکو ما، تر اوسه تک تاسو زمون ویډیو نوی شیر کړي، ویډیو در سره شیر کړي، او یوټیوب چینل انجینئر ساحل افیشل هم در سره سبسکرائب کړئ، تاسو باندې راځي ته مننه وي، تاسو په یو کلیک هیڅ هم نه کیږي، بهر کې زموږ په حوصله افزائی کیږي. کتون کو داو د مونډا هډ ورکس تازه ترین اپډیټس، تازه ترین صورتحال چې هغه تاسو سره ما شریک کړو.